علیکم افغانستان بندار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نن بیا د یو خوندور بندار سره ستاسو په چوپړ کې حاضر یو او زموږ نننۍ میلمنه چې ده په موږ او تاسو ډېره زیاته ګرانه ډېره محترمه ډېره خوږه ډېره خاکساره ډېره مهربانه ډاکټر انارکلي هونیار نو هغه زموږ میلمنه ده او تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې موږ سره د بندار انسټاګرام اکاونټ او د بندار فیسبوک باندې د لارې له موږ سره شریکې کړئ ایمیل هم کولی شئ bandar@arianatelevision.com ما خو ډېر وخت بعد ورسره بندار لرم ځکه چې دې نه تقریبا یو نیم کال مخکې به لا زیات 2 کاله مخکې تقریبا موږ لیدلي اوس مې ډېر وخت بعد ولیدله نو تاسو کومې پوښتنې لرئ نو هم یې له موږ سره شریکولی شئ او زه غواړم چې یو ایمیل نه خپرونه شروع کما او ایمیل خواته زم سلامونه نجیبه جان ستاس او ستاسې محترمو میلمنو ته چې دا نن ولې خفه ښکارېږي ستا خندا زموږ غمونه رانه اخلي ګرانې خورې ته دې ژوندۍ احمد خان دا ایمیل پرون رالیږلی ده پرون د یکشنبې ورځ به پرون خو زه خفه نه وم پرون خو زه خوشحاله وم او یس پرون موږ ډېر ښایسته غزل ماښامۍ یا ماسخوتنۍ یا د غزل نایټ را جوړ کړی و نو زه خفه نه وم او که تاسو زه خفه ښکاره شوې یم نو د تلویزیون شیشې لږې پاکې کوئ صحیح ده بیا هم ډېره زیاته مننه ستاسو د ایمیل څخه زو د اشپزخانه خواته ستاسو ته چې ګورو یلدا جان برای ما شما امروز چی پخته میکنه سلام نجیبه جان قند خوش آمدی خوب هستی شکر زنده باشی یک سلام به تمام بینندگان عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین دوستان عزیز امشب شما من خواستم یک ماهیچه پلو حتما از ماهیچه مرغ است آماده کنم یک دفعه میریم نخنامیشه میبینیم بعد از سرتر از تهیش صحبت میکنیم چلو ماهیچه لازمه مواد وریژې نیمه کیلو 40 افغانۍ د چرګ غوښه نیمه کیلو 160 افغانۍ هوګه 4 دندانې زرشک 3 قاشقې رب 1 قاشقه سرکه 1 قاشقه مرچ او مساله د ضرورت وړ غوړي د ضرورت وړ نو ماهچه پلاو نن یالا جان تاسو ته تیاری او موږ او تاسو به موږ ورځ کې همیشه ماهچه پلاو خو هغه د څه ورته وایي ګوسفند نه یعنې ګډې بیزې هغې هغه هم کوي د غوا د هغه نه هم کېږي خو نن موږ د چرګې ماهچه پلاو ځکه چې په 160 افغانیو کې راځي زموږ د پروگرام په بجت کې راځي صحیح چی رقم پخته میکنیم دوستان عزیز اینجا ما برنج داشتیم برنج مثل چلاو رو صاف کردیم در کاسه انداختیم ماهیچه دوستان عزیز که 1 قاشق کمک نمک و 1 قاشق سرکه اینجا اخته کردیم دوستان عزیز به این شکل توته میکنیم دوستان عزیز بعد از اون در دیگ روغن مندازیم بله توته میشن در دیگ روغن مندازین بسیار هم روغن به اندازه که به برنجتان کفایت کنه بعد از اون این ماهیچه را که توته کردیم دوستان عزیز در روغن مندازین خوب سرخ میکنین تا اندازه کم خود سفید کنه وقت سفید کردین اینجا سیر داشتیم سیر توته کردیم سیر اضافه میکنین 1 قاشق نمک مندازین نیم قاشق زردچوبه مندازین نیم قاشق مرچ سرخ 1 قاشق تخم گشنیج مندازین خوب را مخلوط میکنین تا اندازه که آب خود خوش کنه گوشتان نرم شه وقتی گوشت کاملا نرم شد فهمیدین که حالا بخی 100% پخته شده برنج که مثل چلاو رو صاف کردین برنج دوستان عزیز اضافه میکنین برنج که اضافه کردین دقیقاً دوستان عزیز زیره رو مندازین وقتی که زیره رو انداختین دوستان عزیز فرق نمیکنه اگه زرشک داشتین در خانه زرشک نداشتین کشمش هم میشه کشمش اینجا دوستان عزیز ما قبلا ششتین تر کردیم کشمش تان موش خالی میکنین مندازین از 4 طرف برنج که گوشت جمع میکنین و دمدگی رو میمونین برای 20 دقیقه یا 15 دقیقه دیگه تان به دم میمونین وقتی دم کشید قوری میکشین دوستان عزیز و ما در پالوی ازی ماست گرفتیم که امرای گشنیج یک چتنی ماسی درست میکنم دوستان عزیز و امرای ازی نوش جان میکنین شما میتونین چتنی ماست داشته باشین دیگه چتنی ترشی هر چی که خواست خود شما میتونین امروز استفاده کنید خب امی سیر شما بسیار میده بله میده ایره میتونیم که چی از آونگ باشه یا د سر باشه به خاطر از اینکه ما یگان دفعه دوستا میگن که نه سیر تنها داونگ یعنی نمیتونن که کارت میده کنن داونگ اگه رقم میده کنن بهتر است مزیج زیادتر است مزیج زیادتر میباشه به خاطر از این کسی که نمیتونه باز داونگ میکنه خب بله این رقم که توته شوه بهتر است خب امی گوشت مرغ که شما گرفتین امیرم توته کردین گفتی که نمک انداختین کمک نمک و 1 قاشق سرکه زدم سرکه زدین چرا به خاطر که گوشت مرغ یک خاصیت داره خامبویی داره بازم سرکه و نمک هسته این سیرون که ما این رقم توته کردیم میره کمرای سیر و نمک و زردچوبه و یا سرخ کنیم بازم خامبوییش از بین میره هیچ فهمیده نمیشه بسیار مزه دار میه
بسیار خوب بسیار خوب. نو تاسو د چې ماهچه پلاو چې د هغه یلدا جان څنګه تاسو تیاری خو یلدا جان برای من یک چیز دیگه بگو که اگر از گوشت میتونه می چیزا می رسیپی باشه مگه گوشت از گوسفند باشه هم میشه؟ بله میشه بازو باید گوشت رو بخار بدن. گوشت رو بخار بدن. این خو نازک گوشت است زود نرم میشه و رو باید 20 دقیقه یا 15 دقیقه بخار بدن. بعد از اون میتونن همین ترتیب که من گفتم به همین ترتیبی رو آمیشه آماده کنن. صحیح بیخی صحیح. نو یلا جان بخپل اشپزیو کې موږ تاسو په ولار شو د می خواته د مینه ورسو چې راشو زمونږ میلمنه بل موږ سره او هغه سره موږ بندر ته ادامه ورکو. یواری بیا شراغلاس پرونه بندار د نجیبې سره لما سر ناصر ډیره ګرانه ډیره محترمه ډاکټر انارکلی هنریار شراغلاس. مننه د لوی او بخونکي خدای په نامه. سلامونه نیکی هیلې تاسو ته ډیرو قدرمنو تخنیکي نشراتي همکارانو ته همداسې د آریانا ټلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم او شپه مو په خیر. ډیره زیاته مننه د راتګ څخه او ما خو نو ډیرې زیاتې پوښتنې تاسو ته ساتلې دي خو د ایمیل خواته ځمه ځکه ځینې دوستانو ایمیل رالیږلي که ستا وخت د بندر د دوی د ایمیل څخه نه شروع کوو چې دوی کوم پوښتنې کړي که نه نو دوی دا ونډه هم په دې بندر کې له موږ سره شي بیا موږ خپلې پوښتنې مخته یوسو. صحیح ده. نو سلام نجیبه جان قن انشالله شما خوب باشید. فرناز منگل هستم دختر مقبول. آری برای خود گفتی برای من نمیبوم. خب ماشاءالله بسیار درس مقبول پوشیدی. از خانم انارکلی سوال داشتم که از زندگی شخصی خود بگویم. چی برد بگویم؟ بله تشکر. البته خوب سوال شان واضح نیست که چی از شخصی چی مثلا چی رقم؟ ولی همه قدر میگم که خوب خوشبخت هستم که ما در کنار والدین خود زنده هستم. 3 خواهر و 2 برادر هستیم و ازدواج نکردیم. و اگر ما در یک چنل دیگه بودم تقریبا 1-2 سال پیش ما و شما مهمان دو بایوگرافیش بود شما میتونین که رو ببینین. زیست بازم تشکر از ایمیلتان. خب سلام خدمت شما نجیبه جان نازنین بیننده های گرامی و مهمان عزیزتان دکتر انارکلی هنریار از مجلس سنا که واقعا یک بانی با شهامت و با وقار که همیشه از مردم اهل هنود ما دفاع کردن نه تنها اهل هنود بالکل از تمام مردم در برابر بی‌عدالتی ظلم استاده کردن. من واقعا قلبش از شان سپاسگزار هستم. انشالله با امیدی که انشالله در یک کرسی بالاتر ببینیمش. او سوال من این است که از دید خودشان سیاسون امروزی افغانستان را از دید خود چی رقم تعریف میکنه؟ تشکر. البته لطف کردین. الناس نورستانی بود. نورستانی صاحب مسئله که خوب وقتی که ما عضو شورای ملی هستیم شورای ملی به این مفهوم که هر کسی که از هر ولایت نمایندگی میکنه عضو شورای ملی است نماینده تمام مردم افغانستان است بدون در نظر داشتی که کیها انتخابی هستند برای مردم یعنی کسای برشان رای داده یا نداده وقتی که نماینده مردم شدن نمایندگی از مردم میکنن و ما هم من حیث یک افغان مسئولیت دارم و این مسئولیت است که باید وظیفه را که قانون اساسی کشور و قوانین نافذه کشور برم داده او را بعد هست انجام بدم. مسئله که نه سوال کردن خب یک سوال بسیار مشکل است به نظرم. سیاسیون کشور میتونیم افراد مختلف از دید مختلف ببینیم. خب به این شکل هم نیست که تمام سیاسیون ما یکسان باشن. سیاسیون ما افراد هستند که به منافع ملی فکر میکنن البته یک تعداد
و واقعا وطن دوست هستند، اما متاسفانه بعضی از سیاسیون هم داریم که منافع شخصی را اولویت میتن به منافع ملی. خب شاید این مسئله تنها در افغانستان نه، در هر کشور که نظام جمهوریت است، مردم سالاری است، این چیزها را شاهد میباشیم. یعنی یک چیز نرمال است، البته در تمام کشورها ممکن. سعید دیگه ایمیل هم آمده. مسعود عربزی گفته سلام، سلامونه و علیکم سلام. انرکلی هنریار څومره زده کړې کړي دي؟ هغه ما ویلې مخکې چې تاسو خپرونه وګورئ، هغې کې به تمایل شي گفتن که از کدام ولایت هستین و ولی مو سیاست ته مخه وکړه؟ تشکر. البته ما از افغانستان هستم. خب اینا مشخص ولایت پرسیدن. خودم پدرم از ولایت خوست، مادرم از ولایت پکتیاست و ما خودم در کابل متولد شدیم. خب در کل همه ما نباید به ولایات خود را تقسیم کنیم. از افغانستان هستیم و ما دکتر دندان هستم و میگه چی علت شد؟ میگه سیاست تراغی. طبعا شاید زما را تک سیاست ممکن یو تصادف وي، د دې په خاطر چې ما ډېر علاقه نه درلود چې سیاست ته راشم، خو یو تصادف و او سیاست ته راغلم او غواړم چې په سیاسي ډګر کې واقعا وکولی شم چې د خلکو سم استازیتوب وکړم. وایي چې میډیکل یا طب چې دی ډېر سخت دی درس ویل کې، همیشه ویل کېږي دا د هر چا د وس کار نه دی. کوم چې د طب سټوډنټس یا د میډیکل سټوډنټ دي نو هغوی ته هم دا معلومه ده چې څومره سخت درس ویل. نو دا راته وایي چې د افغانستان سیاست هم اسان کار نه دی. بالکل دقیق ده، اسان کار نه دی، ډېر سخت کار دی. بیا د یو مېرمنې په صفت باندې نو دا راته وایي چې تی که دواړه وګورې نو ستا لپاره به ټول نه سخت شی و، سیاست دی که میډیکل؟ زه فکر کوم چې افغانستان متاسفانه یو هیواد ده چې 40 کاله جګړې تېرې کړي دي او اوس هم جګړه ده. سمه ده چې موږ 18 کالونو کې ډېر پرمختګونه درلود او خواته یې په افغانستان کې عملا جنگ جریان لري، طبعا په مختلفو عرصو کې ضربه لیدلی او په هر ډګر کې چې انسان کار او فعالیت وکړي آسان کار نه ده زما له نظره. که تاسو مطبوعاتو کې هم یاست مبارزه کوئ او د یو مبارزې لار نه مخې ته ځئ، که مونږ سیاست کې هم یا مسلک هم. خو زه ډېر علاقه ما لره چې پیلوټه شم، خو متاسفانه شاید مخکینۍ خپرونه کې تاسو سره مې مطرح کړي، خو په هر صورت باندې هغه خواست ته ونه رسېدم. خو زما ژوند هم زه هم په خپل مسلک کې مې کار نه دی کړی او ډېر فعالیتونه مې بشري خپلواک کمیسیون کې و د دې په خاطر او اوس چې سیاست کې یم او غواړم چې د سیاست په ډګر کې سیاست طبعا په افغانستان کې آسان نه ده. ما ویل هر کار خپل ستونزه او مشکلات لري، خو په هر صورت باندې باید مونږ افغانستان خلک او افغانستان ضرورت لري چې دوی ته د خدمت ور وګرځو. اوس به زه ته ځینو خلکو عکسونه در ښکاره کوم او ته د هغې باره کې څه نظر لرې او بله مونږ سره تاسو شریک کړئ. د پارلمان ځوان غړی صحیح ده، شجاع سړی، شجاع سړی واقعا صحیح. واقعا څوک چې بې له تبعیضه فکر کوو، بې له دې نه چې یعنی انسان ته د انسان په صفت ارزښت ورکوو، نه دا چې په کوم مذهب باندې ده. بیخي صحیح، بیخي صحیح، بیخي صحیح. ستاسو واقعا یو باظرفیته ښځه ده، د ظرفي بالکل صحیح. ډیره زیاته مننه. او اوس د یلدا خواته هم ځو او یلدا درته چې خپله تاسو اشپزي کې لاس ښه لرئ، اشپزي کوئ کله کله که نه؟ ځکه درې خویندې هستئ نو تاسو نوبت در رسیږي په کور کې اشپزي؟ یو خور مې مسافره ده، واده ده او طبعا د کور کار یعنی زه فکر کوم چې یوازې د ښځې نه بلکې د نارینه یعنې مشترک کار ده او هر څوک باید یعنی خپل مشکل حل کړي. نارکلي څومره خپل مشکل حل کولی شي د اشپزي؟ بالکل خپل مشکل حلوی شم او اشپزي هم کله کله کوم،
خو شاید خو نه پوهیږم چې زما آشپزي ښه ده که نه ده. یو ورځ به آشپزی کوئ تاسو مونږ ته. صحیح ده؟ حتما. یلدا جان خواستم یلدا جان بله جان. آشپزیتان تا کجا رسیده؟ نجیبه جان فعلا گوشت حال نرم شدن است. وقت گوشت ما که نرم شد کاملا بعد از برنج اضافه میکنیم که تا برنج دمش میتیم. خب امی گوشت سیر است، زردچوبه است، نمک است و مساله که داشتیم از کلش اضافه کردیم. امی چی روب هم انداختیم؟ نه روب کمک از آخر مندازیم بخاطر که روب گوشت سخت میکنه. خب بعد از که برنج انداختی یا نه؟ نه این میاره که نرم که شد یک کمک یک نیم قاشق روب مندازیم باز شورش میتیم بعد از برنج اضافه میکنیم. کشمش اضافه میکنیم، زیره از 4 طرف جمع میکنیم دمش میتیم. آلی از نرکلی پرسان میکنیم که خوش داری برنج هم. طبعا ما برنامه را میبینم و یلدا جان آشپزی های بسیار خوب میکنه. امروز خوشبخت هستم که ما دستپختشان میخورم. موفق باشین. اگر شما فرمایش کنیم که بر ما آشپزی کنین چی خوب پخته کده میتونین؟ جالب گفتین. اگر خوب شاید برنج هم پخته کنم، شاید شوله پخته کنم. خوب تر شوله؟ بله شوله را چیزا آماده کنیم بسیار. ما هم زیاد خوش دارم. چیزایش آماده که میریم طرف بریک باز که آمدیم شوله پخته میکنیم بر ما. صحیح؟ بلکل. ایتو نشه که ما بیم شما نباشین در برنامه. شکم نیست. دماغ خلوی در رسانگی کو بندارده نجیبه سر. بسیار مقبوله. شراغلاس پرونه بندارده نجیبه سره او زما سره دکتر انارکلی هنریار ناسته ده او یک ایمیل آمده او را میخوانیم باز طرف برنامه میریم. سلام انورالله شهابیم له هندوستان څخه له هغه انارکلی پوښتنه لرم که چیرې د هند دولت ورته تابعیت ورکولو وړاندیز وکړي نو عکس العمل به څه وي؟ زه پې ویاړم وطن دوست او با احساسه افغانه ده. مننه. البته زه که وخت وي زه یو مسله چې اول وار ده چې ستاسو د تلویزیون لارې خلکو سره شریکوم. زه خپل هیوادوالو سره ما ته تقریبا شاید 15 کاله مخکې و یو سفر مې لره پنجاب ایالت ته هند ته. هلته یو شو و بیا هغې نه وروسته هلته د پنجاب ګورنر مانه غوښتنه وکړو چې دوی راته د هند تابعیت راکوي کورنۍ سره او ټول امکانات هم راته برابروي او راتلونکي ټاکنو کې چې د هندوستان د پارلمان ټاکنې دي او زه به د پنجاب نماینده هلته به د هند په پارلمان کې وم. ما هغه مسله رده کړه د دې په خاطر چې زه د دې خاورې یم او دا خاوره او دا یعنی زه د دې خاورې احسانمنده یم. دا خاوره کې لویه شوې یم او اصلي د دې خاوره یم او خواته هغه مصرف چې دولت را باندې کړی باید هغه څه ناسب وکولی شم خپل هیوادوالو ته خدمت وکړم. زه ویاړم چې افغانه یم او خپل هیواد یو موټه خاوره په ټول نړۍ نه ورکوم. طبعا نورو هیوادونو سره ځینې یعنی اوس نړۍ ټول یو ورته وایي یو دهکده ده یعنی ارتباطات دي مختلف لیکن زما هیواد ماته ډېر ګران ده او زه غواړم په دغه هیواد کې خاوره شم بالاخره. ډېره زیاته مننه او واقعا څنګه چې دوی ویلې چې موږ پې ویاړو په تاسو باندې واقعا موږ په تاسو باندې ویاړو. ښه اوس راځم داسې پوښتنې چې هغې کې تاسو 3 آپشنه لرئ. سی گزینه یک سوال است شما یک گزینه رو باید انتخاب کنین. جالب. صحیح؟ خب صحیح عالی میبینیم. اوکی از این روش جنگ کدامش زیادتر در پارلمان انجام می شود؟ بوتل جنگی، مویکنک، چوکی، چپلاق بود. فکر کنم بوتل جنگی. بوتل جنگی خوب است که سوگار نمیشه. نه گاو داشته باشه بسیار اوگار میکنه. خب بله
گرچه ما رو به چی نشدیم ولی یک تعداد همکارای ما که بودن چون مجلس سنا بیشتر همیشه به منافع ملی فکر کردن و این مسائل در مدتی که ما در سنا بودم شاید یک دو بار یک چی شده اما بوتل ساده نیست چون او داره طبعا اوگار میکنه. خب صحیح. خب از این خانم ها کدام یک میتواند در سیاست هم کار کند؟ از این هنرمندا است البته. نغمه، سیتا قاسمی، مژده جمالزاده. همش میتونه؟ طبعا. خب ما فکر میکنم که اینا چون کسایی هستن که در عرصه موسیقی کار کردن زحمت کردن برای کشور و این خانمان رو به خاطر میفهمی چرا گرفتم؟ به خاطر که اینا هستن که از سوشل ورک هم کار کرده و مردم شاید به نظر ما بیشتر در قدم اول چون تجربه بیشتر را که دارن خانم نغمه نه خانم نغمه صحیح. ما بیشتر تمام هنرمندای خود دوست دارم و طبعا صدایشان بسیار خوش دارم. صحیح. اگر در یک جلسه دعوت باشید دوست دارید در پهلوی کی بشینید؟ شکریه بارگزی، فوزیه کوفی، مریم سما. در پهلوی ارسش چون من نمیتونم یکی را انتخاب کنم. نه خب چطور در پهلوی ارسش شده اونجا خود جای نیست؟ تو خواست لیکن یعنی من میخوایم پهلوی ارسش بشینم. خب چطور میشن؟ نیم ساعت یک جای میشین؟ چون ارسش آن دوست دارم نمیتونم که یکی را انتخاب کنم. اوکی. یک وکیل باید کدام نکته را در شخصیت خود داشته باشه؟ مهربانی زیاد، جدیت، اوکی. تحصیلات عالی. ما فکر میکنم همش لازم و ملزوم یک دیگر است اما در کل مردم ما ضرورت داره که به یک وکیل مهربان. صحیح. خب تحصیلات درست است که قانون اساسی افغانستان در قسمت تحصیلات هیچ اشاره نکرده اما تحصیل خوب است. در کل عرصهش لازم و ملزوم یک دیگر است. مهربانتر باید باشن. چند سال بعد یک خانم میتواند در افغانستان رئیس جمهور شود؟ 5 سال بعد، 10 سال بعد، 40 سال بعد، 100 سال بعد؟ واقعا این سوال بسیار مشکل است. خب نمیتوانم پیش بینی کنه ولی اگر همون 50 سال بعدش هم باشه 50 سال بعد خوب خواهد شد. بود. ولی 50 سال ما فکر میکنم بیشتر دیر است. افغانستان پیشرفت هایی که کرده در پهلوی ازی که جنگ است میتونه که شاید سالهای زود ولی نمیتونه پیش بینی کنم یک چیز برابرش باید 50 سال صحیح. خوب است که 100 سال نگفتین. نه 100 سال نه 50 زیاد موافق نیستم. چند سال گفتین؟ 40 سال 40 هم زیاد است. 10 سال خود 10 سال میگیریم. نه اول 50 گرفتین. نه 10 سال 50 بیشتر است چون بیشتر است. صحیح. بکتاش سیاوش به چی دلیل مجرد مانده؟ دختر به دلش پیدا نشده، وظیفه نداشت یا در عشق ناکام مانده؟ چون من از مسائل شخصیشان نمیفهمم که من یک چیزی بگویم. اما تو یک چیز بگو، یک چیز با فکر خودتان. شاید کارهای سیاسیش باعث شده. او خود نیست آپشن. خب من ایره فکر میکنم. نه اینجاست دختر به دلش پیدا نمیشد، وظیفه نداشت به خاطر که بیکارم باشه باز مردمی که وظیفه نداره. نه شاید وظیفه یعنی وظیفه نداشت. نه ولی خود سر وظیفه‌اش نام خدا بگم وظیفه نداشت. صحیح. اوکی. کدام یک از این جنایات زیاد شده؟ رشوت، دزدی، قتل؟ خب دزدی را فکر کنم. صحیح. وکیل های پارلمان از کار خوشحال سادات چند فیصد راضی هستند به نظر شما؟ 50%، 70%، 99%؟ من فکر میکنم که خوب فرق میکنه. من نمیتونم به نمایندگی هم اعضای پارلمان یک فیصدی را ایجا بگویم. به هر صورتش یک جوانی است که شجاع است. قبلا هم گفتم و با شجاعت بدون ترس کار خود را پیش میبره و طبعا وکلایی که در این مسئله یعنی میتونن این مسئله را درست در کنن واضح گپ است که شاید 99%. ولی نمیتونم گفتم من نمایندگی از هم اعضای پارلمان نمیکنم که دیدگاه ها متفاوت است. اگر از نظر ما باشه همون 99 درست است چون نیسه گزینه است 99 درست است. صحیح. سیاستمداران افغانستان بیشتر از کدام شبکه‌های اینترنتی استفاده میکنند؟ اینستاگرام، فیسبوک، توییتر؟ بیشتر فکر کنم فیسبوک است. خب فیسبوک. توییتر هم است. خب بیشتر فیسبوک. اینستاگرام کمتر. خب چند فیصد مردم فکر میکند که حکومت موقت می آید امروزا؟ 40%،
70%، 95%. ما موافق نیستم و به می شکل ما هم نماینده مردم هستم و بله. طبعا با مردم سر و کار داریم که مردم به هیچ وجه موافق نیستن که حکومت موقت بیه. ما نمیخوایم بقیب بریم. مگه امی که نتایج میگه که نتایج که هر چیزی بشه بریک میگیریم باز پس میایم بندار د نجیبی سره. یو بیا شراغلاس خبرونه بندار د نجیبې سره او خدای چې تاسو زما او د ډاکټر انارکلي هنریات د بندار څخه خوند اخلي او د مې د چلور مادین پوښتنه وکړله او هغه نه د جواب شي هغه دا و چې چند فیصد مردم فکر میکند که حکومت موقت میآید 40%، 70%، 95%. ما فکر میکنم که مردم امیر فکر نمیکنن. خب هیچ فکر نمیکنن. خب به خاطر که مردم نمیخواین که ما دستاوردهای 18 سال ما اید شوه و ما نظام جمهوریت که به قربانی های بسیار بنا گذاشتیم مردم سالاری دموکراسی را از این بگذاریم دوباره به اقتدار موقت. به این خاطر ما تا جایی که با مردم در تماس هستم اونایی تو فکر نمیکنن که باید اداره موقت بیه. نظام جمهوریت داریم، انتخابات کردیم و منتظر هستیم که کمیسیون محترم شکایات انتخاباتی مطابق تقویمی که برشان تعیین شده نتایج نهایی انتخابات به کمیسیون انتخابات بتن تا اعلان شود. سیست و آلی هم یک چند دانه صدا براتان میمانیم. مشکل است سیاسون از کولگی و میبینیم که کیها را شما میشناسین. سیست؟ بلکل. خب صدای اول مجاهدین قماندانش هم ما را میشناسه که پروتکولیای حکیم ترسن کاندید انتخابات ریاست جمهوری. حکیم ترسن صحیح. دیگه محمد حکیم ترسن. The Afghan National Security Forces lately had tremendous successes in the battlefield. The Taliban were hoping that they would take over an area and districts, potentially provinces, where they will completely bar the... خب نشناختین؟ نه. خب دیگه صدا؟ تاجیک دانزنبی ما از گذشته تا با امروز با هر نوع حرکت افراطی ولو اسلامی باشه با او موافق نبوده و مخالف است و او را به خیر مردم افغانستان منطقه و جامعه نمیدانیم. نشناختم متاسفم. شهید مسعود احمد شاه مسعود بلغت قهرمان ملی کشور. پیسې درسته بعضی مشکلات په ژوند کې علي ولې پیسې هغه وسیله نه ده چې د ژوند ټولې چارې درسته نوم راځي راته اوس نشو ویلی. روغ صحت دې په پیسو نه کېږي. خوب دې سړي ته درست چې ښه چپرکټ به رانیولی شي ولې خوب نوم راځي لیکن اوس نشو ویلی نه پوهېږم. شهید جبار قهرمان. خدای دې وبخي. خدای دې وبخي. بلغک چون یک لعنت است تریاک و فیصله را حکومت مرکزی ما کده ما عملی میکنیم. با وعده خارج ما قطعا اعتبار نداریم او نه امید داریم که عملی خواهد شد. دینه معلوم شد که په خاک پیژندنو کې مشکل لرم. شهید اج قدیر بلغک. We not only give up our posts, but we are ready to sacrifice our lives as well. I depend on the will of the people, as the people of Afghanistan. Dr. Najib Ullah. شهید دکتر نجیب الله بلغک. An interim government should be established. This will make the national army and hold elections. And اوس هم شته دی ځان یې کاندید کړی و بیا درته پلی کړمه نه نه کېږي انجینیر ګلبدین حکمتیار
نو غږ مو نه پیژنو که انګلیسي کې خبرې کړې وي ځکه نه انګلیسي کې نه، خو انګلیسي کې بیا په پښتو او دري کې لهجه یو څه تفاوت کوي شاید دا دلیل لهجه تفاوت کوي. صحیح. همدغه آډیوز وي؟ ښه صحیح. نو اوس ستاسو دا پوښتنه چې څنګه چې موږ ویلي چې سیاست په افغانستان کې آسان کار نه دی، صحیح ده؟ نو همدغسې که موږ دې خبرې ته راشو چې په افغانستان کې اکثرا څه خلک دي هغه خلک خوښوي څه نه خوښوي، خو ستاسو په باره کې څومره موږ ته ایمیل راغو، څومره چې موږ فیسبوک، ټول خلک تاسو سره بې حده بې اندازه مینه لري په دې چې تاسو هم د افغانستان د سیاست یو برخه یاستئ، تاسو هم د افغانستان په سیاست کې کار کوئ. ستا په نظر علت یې څه دی؟ مننه. البته زه خو نه پوهېږم چې علت به یې څه وي، خو زه مننه کوم خپل هیوادوالو نه پرته له کوم تبعیض نه ماته احترام کوي، یعنې د مختلفو قومونو. دا ماته یو لوی افتخار ده. او مونږ په افغانستان کې طبعا اوس یو لږکۍ یو، یو اقلیت پاتې یو، لیکن بیا هم د خلکو مینه او اخلاص چې زه ګورم زه ویاړم. خو علت سره باید دغه راز مونږ ته مو وایي یا نورو سیاسونه هم باید دلیل شته چې زه فکر کوم اصلا تبعیض نه لرم. ما ته اول دا مهم ده چې مونږ ټول انسانان یو او څه عقیده چې لرو هغه زمونږ یو شی ده چې زمونږ په ننه کې ده، او په کوم ژبه چې خبرې کوو ژبه د افهام او تفهیم وسیله ده. په دې مسایلو کې اصلا راته فرق نشته. ما باندې هم ټول هیوادوال یو شان هغه دي، یو شان دوی ته احترام لرم. او همداسې چې ما ویل ملي شورا کې یم او زه یوازې د هندوانو او سکان خپل ټول افغانانو استازی یم. د دې په خاطر شاید زما یو اصل ده په ژوند کې چې زه انسانیت پیژنم. صحیح. د سولې د پروسې ته تاسو څنګه ګورئ؟ طبعا سوله یو اړتیا ده او څه ناڅه په دې پروسه کې په مختلفو هغه کې دخیله وم، په قطر ناسته کې هم وم. خو کله چې وایي سوله پروسه ده وخت نیسي، او مختلف هیوادونه چې دا د سولې پروسه تجربه کړي دي طبعا په دا پروسه کې کله کله ستونزې راځي او کله کله ډېر ښه مخې ته ځي. خو مونږ ته دا مهمه ده چې د افغانستان حکومت خلک سوله غواړي او د افغانستان حکومت د دې په خاطر چې په افغانستان کې سوله راشي په دې ته ژمن دي. نو دا څنګه چې تاسو چې د قطر په ناسته کې هم تاسو ونډه درلوده، نو موږ خو داسې چې زیاتره خلک نشو چې موږ ورسره وګورو چې ښه څنګه د کومو خلکو سره چې زموږ سوله کېږي، نو آیا تاسو په خپله هغلته موجود ولئ؟ نو څنګه ګوري چې دا وارې به که سوله وشي نو هغسې به نه افغانستان به بیا دومره شاته نه ځي لکه مخکې څو کلونو کې چې تللی و، یعنې خاص کر د ښځو تعلیم او د ښځو کار کول او دا شیان؟ بیا هغه سوله نه ده. سوله ته مونږ دوامدار سولې ته او سراسري سولې ته هغه وخت رسیږو چې د عدالت په اساس وي. او کله چې دا مسایل پام کې ونه نیول شي طبعا واضح خبره ده هیڅ وخت تلپاتې سوله په افغانستان کې نه راځي. نو د هغې طرف نه څه داسې و چې نه هغې د نجونو په مکتب باندې یا د ښځو په کار کول باندې هغه نظرونه چې د قطر په ناسته کې و طبعا د هغوی نظر دا و چې یعنې د افغانستان د نجونې ښوونځی او پوهنتونونه باید د هلکانو نه جدا شي. خوبي دي خو په جدا کې هم ځینې هغه او خواته د کار زمینه یعنې ښځې کولی شي چې کار وکړي، لیکن یو مناسبه هغه وي، مناسبه محیط د کار محیط وي. خو دا یعنې قطر ناسته په عمومیاتو باندې بحث وشو، یعنې یو ډیالوګ و او هیڅ کله د هغه نه و رسمي مذاکرات نه و او دغه مسایل به په جزئیاتو باندې کله چې رسمي مذاکرات د افغانستان حکومت او د طالبانو ترمنځ شروع کیږي په دې کې به په جزئیاتو باندې بحث وشي. په هر صورت باندې
مونږ سوله غواړو لیکن سوله مونږ 18 کاله لاسته راوړنې لرو او دغه لاسته راوړنې مونږ په آسان لاسته نه دي راوړي او ډېر قربانین مو ورکړي دي او د انتخابات نتایج هم اعلانېږي او مونږ قانوني حکومت لرو د قانوني حکومت له لارې نه مونږ به دا پروسه مخې ته وړو لیکن وخت نیسي باید ناامیده ونه اوسو لیکن په یو شی باندې چې زه تاییدوم او تاکید کوم اوربند ده طبعا مونږ تاسې ټول د جنګ نه ستړي یو او هره ورځ چې یعنې زه خپل شخصي احساس وایم کله چې زه ټلویزیون مخې ته ناسته یم هر ټلویزیون چې کله چې یو خبر تازه راشي لیکل کېږي چې تازه خبر یا خبر تازه یعنې هغه احساس زه پوهېږم چې ما ته څه احساس پیدا کېږي او څه فکر کوم چې چیرې څه حادثه شوی ده او بیا زمونږ ځینې هېوادوال له لاسه لاړ کېدای شي هغه تازه خبر یو ښه خبر وي لیکن د دې په خاطر چې ډېرې منفي خبرې مو یعنې ډېرې حادثې او خلک مو له لاسه ورکړي دي او هغه زموږ ذهن کې پاتې ده په دې کې طبعا ټول ستړي یو لیکن تلپاتې سوله غواړي اوربند اولنۍ شر په دې باندې ځکه چې کوم خلکو سره خبرو ته کښېنه نو که هغه جنګ روان وي نو څنګه موږ دې ته دغه چې هغه به سوله شي که نه شخصي احساس وایم کله چې موږ قطر ناسته کې وو او حادثه وشوه په غزني کې هلته د ښوونځي ماشومان ټپیان شول ووژل شول یعنې هغه وخت کې یعنې مونږ پوهېدو چې مونږ باندې څه تېرېږي هلته مونږ خپل عکس العمل هم وښود یعنې ما ته دا معلومه شوه چې یعنې کله چې مونږ مذاکراتو ته ځو او کینو باید اوربند وي دواړه طرف د افغانستان حکومت ژمن ده اوربند ته او طالبان هم باید یعنې د تاوتریخوال کله چې دوی وایي تاوتریخواله کمواله دا څه معنا نه لري یعنې کله مخکې 10 کسه مړه کېدل اوس 15 او یا په لوی ښارونو کې به تاوتریخواله کم وي او په اطرافو کې او ولسوالیو کې ډېرې وي دا کوم نتیجه نه ورکوي که مونږ غواړو چې تلپاتې سولې ته ورسېږو اوربند د هغه ابتدا مسله ده چې مونږ زمونږ تعهد په افغانستان کې د تلپاتې سولې ته ښیي ډېر ښه د ماخلوبې تر اسانه کېږو بنډار د نجیبې سره بیا راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره او د نن خواړه چې کوم یلدا جان تیار کړي دي ماچا پلاو هغه هم د چرګ د روند غوښې نه نو د مینه موږ فایده واخیستله او ما ډاکټر انارکلي هنریار موږ ویلي چې لږ به یې وسکو چې څنګه خوند کوي څنګه دې رښتیا وایه واقعا ډېره خوندوره ده ډېر مزدار یلدا جان بله جانم دی شارت میگیرین پروسس بورا کت کد چی میکنیم ما نان میکنم سر ما کمه خواه ایره کشیدین نانه بخیر؟ ها کشیدیم نجیبه جان دستتان درد نکنه تشکر زنده باشی بسیار بسیار پلاو مزدار نوشجان ماچا پلاو مزدار تشکر و روغن هم کم داره پلاو مزدار نی؟ صحی و مزدار صحی و مزدار کشمیش هم داره صحیح؟ بله یلدا جان بله جانم امی چتنی واری یک چیز رایتا واری چیز کردی دی چی است چی انداختی سیر انداختی سیر است گشنیج است ماز است سیر است بسیار یک تم مزه به خاطر زیباییش من نخواستم که از مکسر بکشم که گشنیجش معلوم شود اگر دوستا خوش دارین از مکسر بکشن بخی گشنیجش مخلوط شود باز فامیله نمیشه نیم ما زیباییش هم خوش داریم هم مزهش هم تشکر زنده باش چی میگن دور از جان چی میگن؟ دور از دلتان؟ دور از دلتان میبخشین ببخشین که همکارا مگین بعد از برنامه هم کارای تو یک حمله کنه که شما هم ببینین که چطور میشه ډاکټر انارکلي هنریار له موږ سره ده او ډېرو خلکو ډېره مینه رالیږلې ده زه مې دې وړې به د بنډار فیسبوک خوا ته هم لاړه شم خو
سلام نجیبه جان، ښکلې خپرونه او ډاکټر صاحب انارکلي هنریات ته سلامونه. ای کاش چې نور مشرانو هم همدغسې د وطن دوستۍ احساس درلودلی. ستا ځانګړتیا په همدې کې ده چې وطن دوسته یې. مننه. ستاسو د پښو خاورم نه یم. ښه، خیر محمد لیکلی دی چې از خانم آنارکلی بسیار تشکر که واقعا یک خانم وطن دوست است. تشکر، لطفتان است. او جمیله نورستانی با عرض سلام دوشیده نجیبه جان محترم آنارکلی و یلدا جان عزیز آشپزی موفق. واقعا که موفق هستند. خانم هنریار از جمله فعالان حقوق بشر و عضوی مردم هندو مذهب در مشوران و جرگه است و از ما که ماسل بوده تا کنون فعالیت های اجتماعی حقوقی و سیاسی افغانا بسیار تعریف کردن از شما. این جمیل نورستانی. صالح محمد میگه که از غزنی سلام نجیبه جان خوب هستین، یک سلام تقدیم وکیل صاحب. سوالم از وکیل است چرا ازدواج نکردین؟ این سوال از من میشه؟ خیر است. امروز از تشکر برادر گرامی. خب سوال خیلی شخصیه. خب شخصی است. صحیح. خب میگن که تمیم خان احساس میگه که سلام گفته و گفته که پیش از اینکه سناتور شوین با دیگه کدام پست کار کردین؟ دیگه کدام وظیفه داشتین؟ بله، ما در کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان کار میکردم. بسیار خوب. د ټولو څخه ډیره زیاته مننه. ټولو ډیر زیات سلامونه رالیږلي دي او بیا هم دلته سلام نجیبه جان، تشکر از برنامه خوبتان. از خانم آنارکلی هنریار بپرسین از کدام ولایت هستن؟ باز همی سوال کردن و شما پیشتر گفتین. باز هم از افغانستان هستن. صحیح. ډیره زیاته مننه د ټولو دوستانو څخه چې موږ ته کامنټ او مینه رالیږلې ده او خاص کر زموږ میلمنې ته. سلامونه. نجیب خان ویلي سلامونه ګران نجیبه جانې، ستاسو پروګرام ډیر ښایسته او په زړه پورې ده. مننه، ډیره زیاته مننه ستاسو څخه. زما پروګرام ستاسو نه بغیر چې دی ښایسته نشي کېدلی. او ټولو څخه ډیره زیاته مننه چې په دې بنډار کې مو زما او د آنارکلي سره برخه واخیستله. او زه به اوس د آنارکلي دا پوښتنه کوم چې په خپله ستاسو په خوراک کې څه شی خوښېږي؟ زما خب هر څه چې ښه پوخ شي خوښېږي مې، خو شوله مې ډېر خوښ ده. شوله دې ډېره زیاته خوښه ده. ښه، صحیح ده. او د یلدا جانې خواړه خو تاسو ګوري په تلویزیون کې چې څومره تکړه ده. کم داسې خاص خواړه چې ستا ډېر خوښ شي په تلویزیون کې کتلي چې کشکې زه دې پروګرام کې اوس دا خواړه خوړلی وي؟ ځکه تلویزیون کې خلکو ته ډېر ښه ښکاري همیشه، لیکن نن مې ارمان پوره شو. او واقعا چې مزیداری د یلدا پخلی. یلدا جانم کدام سوال داره؟ به خاطر که امروز ران ایجاد پخته کردیم و بر چانس میدیم. کدام سوال خاص ندارم. ممی آشپزی کس یک علاقمندی است. کسی که علاقه داشته باشه با آشپزی میتونه دستپختش همیشه عالی باشه، همیشه خوب باشه. وقتی که علاقه نداشتی که تنبلی کردی که والای کی پخته میکنی یا چطور میشه، بازمو است که دیگه خراب میشه. با علاقمندی خاص که آشپزخانه داره، هر خانم و خانه کس بهشون 100% قول میتونم که دیگه که پخته میکنن با مزه و خوشمزه و بسیار خوب باشه. بس خواستن خانمی که مثل یلدا جان وری مهربان باشه. تشکر. دیگه دستش دستپخت دیگه مزه‌دار میشه. بله، با محبت به آشپزخانه داره، یعنی یک غذا رو پخته کنن و مقدر لذتش و مزهش بسیار زیاد میباشه. اگر نه که پیشانی خود ترش گرفتن که خونه کاسه چطور میشه و اونمو میسوزه بیمزه میشه، همون از که فامیلا میچ نمیخورم میگی بیمزه است، گوشنک کلگی پس میشینه. خب به خاطر مقصد یک نقص میکردن چون یلدا جان زیاد مهربان و خوشخوی هستن، دیگه باید هر چیزی را که آشپزی میکنن زیاد پخته کنن. زیاد پخته کنن. اشتها زیاد میشه. اشتها زیاد میشه. نی واقعا یلدا جان و همکارای ما همیشه موفق باشن. هم همکارایتان برنامه خوب و دیدنی است. خوب یک ما کسایی هستیم که در صحنه هستیم و همکارایی که تعداد بیشترشان پشت صحنه هستن، زحمت میکشن. از همشان تشکری میکنیم و تشکر میکنم از شما که مرا امروز افتخار بخشیدین در برنامه زیبایتان. تشکر از شما که آمدین. ځکه چې تاسو نامخته موږ ولیدل چې همې ډیر خلک له تاسو سره مینه احترام درته لري. نو یو مهمه خبرداره چې د هر هیواد د هر ټولنې چې کوم ډیر مضبوط پیلرز دي هغه ځوانان دي.
بالکل صحیح ده. نو دا وخت تاسو ګوري نو د افغانستان ځوانانو ته به تاسو څه ویل غواړئ ځکه چې د سوشل میډیا دور دی چا چې څه پوسټ کړو ثبوت پسې نه ګرځېږي چا چې څه ویل څه نه نو دوی په د خپل منځ کې جنګېږي یا د هغې چې دا جذباتي کېږي یا په جذباتو کې چې راشي دا رقم خبرې کول نو دغسې ځوانانو ته به ستاسو څه وینئ؟ زما یوه غوښتنه ده ځوانان نه باید تبعیض وکړي فرق وکړي فرق قایل شي دا یو ډېره اساسه مسله ده چې کیدی شي په مختلفو عرصو کې د ژوند د انسانان یعنې د افغانانو ژوند ته ضربه ورسوي مونږ ګورو چې یعنې کله چې یو مسله پیدا شي او ځوانان ډېر یو تعداد ځوانان ډېر اساس کړي یعنې دا ځوانان هم لرو چې پرته له تبعیض فکر کوي لیکن داسې ځوانان هم لرو چې ډېر احساساتي کېږي او په هغې کې بیا هغې نه سوء استفاده کېږي د یو بل ژبې ته توهین یا داسې مسایل یعنې باید داسې مسایلو شاته پرېږدو او اوس نړۍ ډېر پرمختګ کړی ځوانان باید بې له تبعیض فکر وکړي. او که موږ دا عادتونه پرېنږدو صحیح ده که دا عادتونه پرېنږدو نو زموږ جامې ته زموږ وطن ته نقص څه دی؟ واضح خبره ده چې کله چې یو ټولنه کې تبعیض وسي فرق وسي او ټول یعنې ملي یووالی مونږ وایو ملي یووالی لیکن ډېر وخت د ملي یووالی یو شعار باندې بدل شوی ده د دې په خاطر چې ملي یووالی ولرو باید بې له تبعیض فکر وکړو طبعا ملي یووالی چې په یو هیواد کې عملا نه وي هیواد په مختلفو عرصو کې ضربه ګوري او خاصتا ځوانان چې نن او سبا د ځوانانو په لاس کې ده. ډېر ښه ډېره زیاته ښه خبره مو کړله او دا ته چې تاسو په خپله هم فیسبوک نه کله ځئ فیسبوک ګورئ؟ متاسفانه چې زه فیسبوک نه لرم همدا او زما په نوم ډېر آیډیا داسې پیجونه او ډېر پیجونه دي ډېر آیډي دي چې زما په نوم جوړ شوي دي او ځینې هیوادوال داسې فکر کوي چې زما ده لیکن زه هیڅ اکاونټ په فیسبوک کې نه لرم او هیوادوال ته د دې لارې نه وایم یعنې ځینې هسې اکاونټونه هم چې دي یو نمبر هم نشر کړی د واټساپ په نوم چې هم زما نه ده نه فیسبوک زما ده نه واټساپ او ستاسو د خپرونې له لارې نه خپل هیوادوالو ته وایم او ځوانانو ته وایم چې خپل وخت بې ځایه مصرف نه کړي هغه وخت چې د یو شخصیت په نوم یو اکاونټ جوړوي په هغې باندې اقتصادي مصرف هم راځي طبعا انټرنیټ مصرفېږي انټرنټ خو فری نه ده پیسې باید ورکړي وخت نیسي او خپل وخت ولې ضایع کوي هغه باید ځان ته کار وکړي. صحیح ډېره زیاته مننه کور ودان ډېر ښایسته بنډار له تا سره او کوم قول چې د ما ته راکړی ده بالکل هغه عملي کېږي او زه به ستاسو فون ته منتظر وم انشاءالله. صحیح ده نو همدې سره خپرونه پای ته رسېږي په لوی الله مو سپارم تل د افغانستان زنده باد د الله په امان.